بسم الله الرحمن الرحیم دلیل بخون که سیختن تلا پنام مخ به سلامون و احترامات تاسو ګرانو او خوږو زده کوونکو ته وړاندې کوم هیله مند یم چې د مروغ او جوړ سیګ او تیر شوی درس مو په سمه توګه زده کړی اوسیږي چې د مونږ تیر درس په تاریخ کې د صلیبي جګړو په اړه او چې تاسو باید د صلیبي جګړې په بشپړ ډول پیژندلی اوسیږي د هغه په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړی اوسیږي او پرې پوه شوي اوسیږي او د دې تر څنګ کوم کورنۍ دند چې ما تاسو ته درکړی وي هغه په سمه توګه سرته رسولی اوسیږي. نو راځئ چې نن مونږ خپل شلام لوست پیل کړو چې د دې درس عنوان مو ده آیا له رنسانس سره آشنایي لرئ. چې نن به مونږ د رنسانس د دورې په اړه وایو چې رنسانس خپله چې ته ویل کېږي په لغت کې چې ته ویل کېږي په کومه پیړۍ کې رامنځته سو چې د تاسو پاملرنه غواړم ترڅو تاسو نن د دې په اړه په بشپړ ډول معلومات پیدا کړئ. نو راځئ ګرانو زده کوونکو پوه شو چې رنسانس اول په لغت کې چې ته ویل کېږي. ګرانو زده کوونکو رنسانس په لغت کې د فرهنګ او د علومو بیا پیدایښت ته ویل کېږي، یعنې دا خپله رنسانس چې ده ګرانو زده کوونکو یو بدلون ته ویل کېږي. د څه شي په اړه؟ یعنې د په کوم بخش کې بدلون؟ چې فرهنګ هم نوی شي او د دې تر څنګ علوم هم، یعنې د علومو لکه مثلا کوم فرهنګ چې اوس مثلا په یو هېواد کې یو فرهنګ شتون لري، یو مثلا علوم شتون لري، ولې بیا د همدغه فرهنګو بیرته بدلول او نوي علوم رامنځته کول او نوی فرهنګ رامنځته کولو ته څه شی ویل کېږي؟ رنسانس ویل کېږي. چې رنسانس په خلاص ډول مونږ ویلی سو چې بدلون ده، خو بیا په لغت کې د څه شي بدلون ده؟ د په لغت کې د فرهنګ او د علومو بیا پیدایښت ته ویل کېږي، یعنې بیا هماغه رامنځته کولو ته ویل کېږي. چې د علومو او فرهنګ په برخه کې دغه بدلون چې ده بدلونونه د 14مه مې نه تر 14مه مې زیږدیزه پیړۍ پورې رامنځته شول. یعنې که چېرته تاسو نه پوښتنه کېږي چې دغه بدلون څه وخته رامنځته سو، تاسو به ورته څه شی وایئ؟ تاسو به ورته وایئ چې له 14مه مې نه تر 14مه مې زیږدیزه پیړۍ کې مې چې یو میاشت ده ګرانو زده کوونکو. او د دې تر څنګ راځو دې ته ګرانو زده کوونکو چې دغه دوره چې په اروپا کې د رنسانس ورو ورو او په تدریجي توګه ترسره شو او بیا د اروپا څیرې څه شی کړه؟ څیرې ته یو بدلون ورکړه، ځکه دغه بدلون چې د اروپا کې رامنځته شو او د اروپا څیرې بلکل تغییر کړه، ځکه علوم و فرهنګ پکې نوی شو. او د دې تر څنګ په دې راځو په دې دوره کې خلکو یعنی نورو خلکو ته څه شی کوم فرهنګ تبلیغو په دې دوره کې چې وو پوهانو خلکو ته د لرغوني یونان او روم فرهنګ څه کو ورته تبلیغ کو. که چېرې تاسو نه پوښتنه کېږي چې د رنسانس په دوره کې دغه خلکو ته کوم علوم تبلیغ کېده، تاسو به ورته څه شی وایئ؟ لرغوني د روم لرغوني او د یونان لرغوني فرهنګ ورته څه شی کېده؟ تبلیغ کېده. بیا ګرانو زده کوونکو وروسته له دې له رنسانس څخه وړاندې د اروپا خلکو تر ډیره روحي مسایلو ته څه شی کو پام کوو، یعنې مخکې له دې نه چې دا بدلون اروپا ته رامنځته سي خلکو کومو مسایلو ته ډیر پام کوو؟ روحي مسایلو ته. او د دې تر څنګ مادیاتو ته یې ډیر پام څه شی کو؟ نه درلوده. روحي مسایلو ته یې پام درلوده ولې مادیاتو ته یې پام نه درلوده؟ خو بیا یعنې د رنسانس په دوره کې د نړۍ چارو هم څه شی سول؟ چارو ته هم ځیر شول، یعنې کوم د نړۍ کوم کارونه چې دي هغه ته هم څه شی سول؟ پام شو. په دې دوره کې چې ګرانو زده کوونکو هنرمندانو پوهانو نوي نظریات وړاندې کړل چې د چاپ ماشین هم په دې دوره کې اختراع سو، د دې تر څنګ سوداګریز کسبونه هم پراختیا وموندله، یعنې کوم هېوادونه چې له کومو هېوادو سره سوداګریز اړیکې درلودلې دا هم نورې هم لا زیاته سوې او ډېره پراختیا وموندله. د دې تر څنګ ښاري ژوند هم څه شی سو؟ پیل شو. او د اربابانو ځواک د کمزوري په لور څه شی سو؟ روان سو. چې دا کومه دوره وه ګرانو زده کوونکو؟ دا د رنسانس دوره وه چې تاسې یې هیله مند یم په دې په اړه په بشپړ ډول معلومات مو ترلاسه کړی اوسیږي او پرې پوه شوي اوسیږي. اوس مونږ وویلي چې په دې دوره کې څه شی سو؟ ښاري ژوند پیل شو. که چېرې تاسو نه پوښتنه کېږي چې ښاري ژوند څه وخت په اروپا کې پیل شو، تاسو به څه شوئ؟ د رنسانس په دوره کې. خپله رنسانس مونږ بېرته که بل تعریف ته یې لاړ سو ویلی سو چې ښاري ژوند یعنې نوي شیان ته هم ویل کېږي، چې یعنې په دې وخت کې چې ښاري ژوند پیل سو د اربابانو چې مونږ په تېرو درسونو کې ولوسته چې هیله مند یم تاسې له یاده نه یې وتلي، که له یاده مو وتلی یې کولی سو تاسو تېرو ویډیوګانو ته مراجعه وکړئ، د هغه ویډیوګانو په لیدلو تاسې لا نور معلومات هم ترلاسه کړئ. چې مونږ په تېرو درسونو کې وویلې چې دوه طبقې خلک اوسېدل، یو کمزوري لاس لاندې خلک ول او بل اربابانو. چې اربابانو څه شی کو؟ په دې عادي خلکو باندې حکومت کو، ظلم یې هم روا کړو. نو بیا په دې دوره کې ښاري ژوند پیل کېږي، د اربابانو دا ځواک هم څه شی کېږي؟ کمزوری کېږي.
ګران زده کوونکو، اوس راځو د ښاري ژوند پراختیا ته، چې ښاري ژوند څرنګه پراختیا وموندله، دلیل یې څه شو؟ اول خو له ټولو نه مخکې، ګران زده کوونکو، ښارونه تر ډېره په ساحلي سیمو کې څه شی کړه پراختیا وموندله؟ یعنی اول که خو هېڅ داسې ښارونه شتون نه درلودل، وروسته چې بیا د ښاري ژوند پراختیا وموندل شوه، نو دا ښارونه د ساحلي سیمو تر څنګ څه شی شول؟ جوړ شول، او دلته یې پراختیا وموندله، ځکه چې په دغو ځایونو کې کاروانګر او فیوډالان لږ ول. که چېرته تاسو نه پوښتنه کېږي چې ولې دغه سیمې په یعنی ساحلي سیمو کې ډېرې پرمختیا وموندله، ځکه چې هلته فیوډالان هم نه وو او کاروانګر خلک هم نه وو، ځکه که فیوډالان اوسېدل، فیوډالان هم هغه کسان وو چې دربابانو نه کم نه ول، هېڅکله یې خلک د ښاري ژوند لپاره نه پرېښوستل او نه یې پرېښوستل چې خلک خپله ځان ته یو نوی ژوند پراخه کړي، یعنی د همغې د زور او ځواک لاندې خلک ول. بیا وروسته له دې د بندري ښارونو پراختیا لومړی په ایټالیا او وروسته بیا په المان کې څه شوه؟ پیل شوه. که چېرته تاسو نه پوښتنه کېږي چې د بندري ښارونو پراختیا لومړی چېرته او بیا وروسته چېرته پیل شوه، تاسو به څه وایئ؟ لومړی په ایټالیا او وروسته بیا په المان کې څه شوه؟ پیل شوه. او دلته بیا د خلکو شمېر هم څه شو؟ ډېر زیات شو، چې بیا په دغه دوره کې د یو منځني ښارونو شمېر، یعنی په یو ښارونو ښار وګړي شمېر 15,000 تنو ته، یعنی کوم ښارونه چې ول، یعنی په منځنۍ دوره کې شمېر څونه ته ورسېد؟ 15,000 تنه. بیا وروسته بیا د ستر ښارونو وګړي شمېر څو تنو ته؟ 40 تنو ته څه شو؟ را ورسېد. یعنی دومره زیات پراختیا وموندله ښارونو چې هلته خلک هم پکې څه شول، ورځ تر بلې ډېرېدل. بیا ګرانو زده کوونکو، دغه حالت چې یعنی دغه اربابان چې ول، دا فیوډالان چې د دغه حالت نه ناخوښې ول، ځکه چې د هغوی د مقابلې وس د دوی په مقابل کې نه درلوده، ځکه د دوی ښارونه جوړ کړل. وروسته له ښارونو نه ډېر خلک راغل، دا ښارونو کې ژوند پیل کړ، چې حتی 15,000 تنه، بیا وروسته 40,000 تنو ته ورسېدل. نو همدې لپاره د هغوی په مقابل کې د جګړې او د مقابلې وس نه درلوده. بیا د ده نه وروسته پاچاهانو له فیوډالانو څخه غوښتل چې مالیه ورکړي، سوداګري او بانکداري په نوې بڼه پیل شوه، چې دغه حالت د ښارونو اقتصاد هم څه کړ؟ پیاوړی کړ. دا کومه دوره وه؟ دا کله چې ښاري ژوند پراختیا وموندله. شاید تاسو په ذهن کې داسې سوال رامنځته شي چې اول خو اربابانو فیوډالانو اوسېدل، که نه چې په خلکو باندې حکومت کوو. شاید تاسو په ذهن کې د سوال رامنځته شي چې په ښاري ژوند چې پراختیا وموندله، نو دغه ښاري ژوند یعنی په ښارونو کې چې خلک اوسېدل، د دوی حاکم څوک وو؟ ګرانو زده کوونکو، دلته پاچا باندې چا حکومت کوو؟ پاچاهانو حکومت کوو. چې بیا ګرانو زده کوونکو، اوس راځو دې ته، د دې په اړه وایو چې د پاچاهانو ځواک زیاتوالی، څرنګه د پاچاهانو د ځواک زیاتوالی پیل شو، څرنګه د حکومت پیدا کړ، او د دې تر څنګ څرنګه د دوی د قوت لا نور هم پیاوړی شي، چې دلته یې څو دلیلونه دي، اوس به یې موږ په ګډه سره ولولو. تاسو پاملرنه غواړم، تاسو د رنسانس او د دې تر څنګ د ښاري ژوند چې څرنګه پراختیا وموندله، د دې په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه. راځئ چې اوس ووایو چې د پاچاهانو ځواک څرنګه زیاتوالی پیدا کړ. ښه ګرانو زده کوونکو، موږ د راځو اوس د دې په اړه وایو چې د پاچاهانو د ځواک زیاتوالی، څرنګه پاچاهانو ځواک ډېر شو. نو ګرانو زده کوونکو، د ټولو نه د مخه موږ ولې کله چې ښاري ژوند پیل شو، نو د دې سره سره پاچاهانو هم شکل ځواک پیدا کړ. د پاچاهانو د ځواک زیاتولو یو دلیل هم همدا ده چې ښاري ژوند څه کړه پراختیا وموندله، د دې لپاره چې کله چې له ښارونو له جوړېدو او له ښاري ژوند نه وروسته د پاچاهانو ځواک هم څه شو؟ ډېر شو. چې د دې سره پاچاهانو له فیوډالان څخه مالیات اخیستل، او د خپل د ځواکمنتوب لپاره څه شی کورنه ګټه اخیستل، یعنی د دې لپاره چې همدا پاچاهان چې وو له فیوډالانو سره څخه یې مالیات اخیستل، او بېرته به یې دا مالیات خپل د همدا د حکومت د ځواکمنتوب لپاره څه شی کورنه ګټه اخیستله. پاچاهانو ډېر شمېر سرتیري وګمارل، او یو تلپاتې پیاوړی ځواک څه شی برابر کړ. وسلې او هم یې وسلې بیا په تېره څه شی جوړول؟ ټوپونه یې هم جوړول، توپ ګرانو زده کوونکو هم جوړ کړل. یعنی ګرانو زده کوونکو، همدغه مالیات چې پاچاهانو له فیوډالان څخه مالیات اخیستل، چې د خپل د ځواکمنتوب لپاره، یعنی د خپل د حکومت د ځواکمنتوب لپاره بیرته، یعنی دا مالیات چې اخیستل، د خپله وسلې جوړولې، بیا په تېره توپونه جوړ کړل، چې دا بیرته د دې حکومت څه شی کوو؟ پیاوړی کوو. د دې تر څنګ بیا وروسته ګرانو زده کوونکو، کلیساګانو ورو ورو د مالی اخیستلو سکالرشپ هم ورکو، یعنی د سکالرشپ ورکو، چې ښوونه یعنی ښوونې او روزنې ورکول حق هم چې شی که ترلاسه که چا ترلاسه که همدغه کلیساګانو چې شی که ترلاسه که. بیا ګرانو زده کوونکو، د دې نه وروسته د انګلستان په هېواد کې
د انګلستان په هیواد کې فیوډالانو او ځواکمنو اشرافو په پارلمان کې د پارلمان په کومه برخه کې په ولسي جرګه کې څه شتون پیدا کړ او یو مشروطیه سلطنتي حکومت چې شګه رامنځته کړ. د دې لپاره چې ګران زده کوونکو د فرانسې او د دې ترڅنګ په دې وخت کې د فرانسې پاچاهان یعنی دې ته ډېره علاقه مند لیواله ول چې د فیوډالانو ځواک کمزوري کې او په پای کې له چې شګه له منځه ویسي، یعنی د پاچاهانو د ځواک ما یعنی د حکومت د ځواکمنتوب د ځواک د زیاتوالي یو بل دلیل هم دا و چې د دې ترڅنګ چې ښاري ژوند پراختیا وموندله، فرانسویان چې هم د فیوډالانو په مخالفت ول هغې هم دې ته هڅه کوله چې فیوډالان څه شی کې له منځه یوسي او خپل د حکومت ورته ټول له منځه یوسي، او هغوی د حکومت لپاره یو مرکز جوړ کړي او د پاریس ښار یې مرکز وټاکه، چې له همدې امله سخته جګړه هم څه شوه پېښه سوه. یعنی وګورئ فرانسویانو هم د فیوډالانو په مخالفت ول د هغې په مقابل کې جیګ سول او پیخې ډېرې جګړې رامنځته شوې چې بالاخره د هغوی حکومت یې له منځه یووړ. خپله هم یو ښار کې چې موږ ویلې غټرینه دلیل چې پاچاهانو ډېر ځواک ترلاسه کړم دا د ښاري ژوند پراختیا وه، چې دوی یو ښار جوړ کړ په چېرته په پاریس کې، یعنی په پاریس کې خپل د ښار مرکز وټاکم. د دې بیا ګرانو زده کوونکو له دې ټولو سره سره د فرانسې او انګلستان خلکو خپل ملت ته تر هر شي ډېره درناوی کوو، یعنی دوی خپل عامو خلکو ته ډېر درناوی کوو، په حال کې چې فیوډالان داسې نو فیوډالانو به په خلکو نه له هغه خلکو نه چې ډېر یعنی غریب خلک ول د ټولنې له ټیټو خلکو له لاس لاندې خلکو باندې به څه کوو زور او څه شی کوو ظلم کوو. او د دې ترڅنګ بیا په هسپانیا کې یو ډول بل بدلونونه راغل چې د هسپانیا شمالي ولایتونه د عیسویانو پاچاهانو او ولسي برخې د مسلمانانو په لاس کې وې، چې د اروپایانو او مسلمانانو ترمنځ هم جګړې پېښې رامنځته شوې چې موږ په تېر درس کې ویلي چې دا جګړې د صلیبي جګړې په نوم یادېدلې. او د دې ترڅنګ ځینو سیمو چې یووالی نه درلود خلک تل له یو بل سره په جګړې کې یعنی یو بل سره همیشه جګړې کولې او غوښتلې چې د بېلو ځواکونو کوچنیو دولتونو په توګه څه کړي ژوند وکړي، دا مشکلات هم ول. ولې د دې ترڅنګ کله که چېرته تاسو نه پوښتنه کېږي چې د پاچاهانو د ځواک زیاتوالی دلیل څه شو، یو دا چې د ښارونو پراختیا چې یعنې ښارونه پراختیا وموندله د دې نه وروسته انګلستان چې یو سلطنتي حکومت یې رامنځته کړ، د دې سره فرانسویانو چې هم د فیوډالانو څه شی ول مخالف ول، فیوډالان یې له منځه یووړ او خپله یو ښار رامنځته کړ، چې دغه ټول دلیلونه دي چې د پاچاهانو ځواک څه سو ډېر سو. چې هیله مند یم ګرانو زده کوونکو تاسو په دې درس باندې پوه سوي اوسېږئ، د دې درس په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړی اوسېږي، د رنسانس په اړه پوه شوي اوسېږئ او د ده په معنا پوه شوي اوسېږئ، او همدارنګه د پاچاهان د ځواک زیاتولو په اړه هم په مکمله ډول معلومات مو ترلاسه کړی اوسېږئ، د دې ترڅنګ زده کړی هم اوسېږي. نو راځئ چې لاړ سو خپل کورنۍ دندې ته. تاسو کورنۍ دندې دلته څو پوښتنې دي، تاسو کولی شئ چې د پوښتنو ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکړئ او بېرته ما ته په کومنټ کې راولېږئ، ځکه چې تاسو د دې درس په اړه په بشپړ ډول معلومات مو هم ترلاسه کړه او زده مو هم کړه. او خپل نوی درس چې زموږ نوی درس په پوهه، ادب او فرهنګ کې بدلون، د دې په اړه به وایو په نوي درس کې مخکې دینه چې تاسو د تاریخ نوی درس وړاندې کوم، تاسو د تاریخ متن د مخې نه یو دفعه تر اخره ولولئ تر څو چې زه راځم تاسو ته تشریح درکوم، تاسو په سمه توګه زده ولرئ او مطلب هم په سمه توګه واخلئ. او ګرانو زده کوونکو خپل کورنۍ دندې سرته ورسوئ، ماته کومنټ کولیږي. د دې ترڅنګ که غواړئ زموږ له نورو ویډیوګانو څخه ګټه واخلئ، زموږ ویډیوګان لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ، تر بیا چې زه تاسو راځم او د تاریخ نوی درس تاسو ځانو خوږو زده کوونکو ته وړاندې کوم، تاسو په لاره پاک سپارم. الله پامان مو.